السلام عليكم سفيان سنگ هي جوړ هي د سفيان او ټوپک تیار شوی د خیره د دې فیمانی کو سیدا دا کوپینا او فیمانی کو سیدا دوه په سنگل کو درو په رپورټو کو صحیح شو کنه دا دیخوا دا دوربین شو نه سیدا او دا دیخوا ته دا نظر لګی درې دې سیدا نظر هم دا ګټریم نه صحیح شو نه دا به وړه دې کو د خیره سره छोटे हाँ